دا دین دی کې دو قسمه خلق دي دا دو قسمه جنگونه په دنیا کې چلیږي په دې ځان پوهه کې خلق وی تاسو چې حق یې دا ټول دنیا دا خبره منی ولې نه وی تاسو کې بس چلی دا خبره ډیره غلطه ده محمد مصطفی حق پرسو کنو تاسو او نه ډیر بیخی نه کوي محمد رسول الله علیه السلام حق پرسو کنو بیشک چې حق پرستو لیکن خپل تر ابو طالب ور سره مسله بیان منلی وا ابو جهل ابو لهب خپل تر نو تر بولانو مسله منلی وا دا خو د حق تاثیر دی چې حق ډیر لک خلق منی وقلیل من عبادی الشکور شکر کون کی په صحیح عقیده او په قران او حدیث باندې شکر کون کی او دا کافی غنون کی همیشه په هر زمانه کې ډیر لک وی زده ملګرو تمام سلفیت منهج ډیر په تیزه روان دی د قران حدیث منهج ډیر په تیزه روان دی سورز مخ کې مون په خبر کې یو جماعت کې